غمزورۍ په دې سبب سره چې په وطن کې د هرې خوا څخه زموږ خلک زیریږي نو دغو غم چې زه په یاد کړم نو بله ما زړه ځکه په زړه کې دغه نه راځي نو بله دا غمزورۍ تخلص ما پر ځان باندې کېږي یعنې د خلکو غم پر ما باندې ډېر زور دی د خپل د وطن د بچیانو غم پر ما باندې ډېر زور دی یو چا زما څخه پوښتنه وکړه غمزورۍ صاحب ته چې دا غزلې وایه د خطه څخې وایه مال خر چې نارې وایي د خطه څخې وایي که په یاد یې زده کړي دي نو موږ هم داسې په یاد یې وایو موږ خطه د بې سواده خلک یو موږ چیرې زده کېږي په زور مو غضب کړی حق د کونډې وایي چم دی در پښو لاندې مظلوم دی د بل مځکې کوزکو دا بیا زموږ د مور آرم دی عجب د خوان رجم دی په زور مو غصب کړی حق د کونډې وایي چم دی در پښو لاندې مظلوم دی چې وکړه غامو وکړل آخرت د چا په یاد لوی غرې زنده‌باد دا پر ځان منل بیا زما زړه طاقت نه ورته کوي ګر سره هم زړه طاقت نه ورته کوي چې داسې ور واوړم که خلک د په غوږ کې راته وایي ویل ته وروره خلک ناست نه کي چات کوه زه چې ور واوړم زه چې هم دا خلو دا زړه زما نه دی ګر سره بله پر واوړم بله میکروفون د کښېناخي چې راولم خلک دا یې څه وویل زه زما زړه طاقت نه کوي نو ولې مې راغواړي په ضمانت مې هم راولي او تا ته څوک غږ نشي کولی یخي بله ستونزې مې پېښوي مسلمانانو کافران به پر ځان نه خندوو نور به جنګ نه کوو جهان به پر ځان نه خندوو مسلمانانو کافران به پر ځان نه خندوو نور به جنګ نه کوو جهان به پر ځان نه خندوو وغلو ټکول بیا بوی ما ډېرې وړي دي ما زما څخه یو چا پوښتنه کول غمزورۍ صاحب هغه د څنګه دی دا خلک څنګه ګزاره سره کوي ما چې حقیقت راباندې وایه ما دربخششي یم بیا بوی ډېرې وړي دي که د چا زړه ته لوېږي دربخششي یم بیا بوی ډېرې وړي دي زموږ په افغانستان کې رنګ په رنګ ظلمونه وسول عجب مرګونه وسول د کونډې چم حق ته رنګ په رنګ کیلونه وسول د زور چمونه وسول زړو زړو شین غرو ته تازه ودونه وسول دی نور عشقونه وسول د ظلم و د غلاو په پیسو حجونه وسول د خره کارونه وسول مننه کوم جوړ مو کوي د مور افغانستان لوی غرونه شجان یوار